Starting with the name of Allah, the most merciful and gracious. Dear student, munga the community health nursing CHN lecture shuru kariyo. The dich kampo first unit wa amga discuss kariyo. Introduction to community health nursing. Community satavereshi, community health satavai, community health nursing satavai. Agamga po first unit ke discuss kariyo dine ilawa. No rural area, dagashani sub urban area, urban area. Daga khalku tikam kam facility chida aga pa daga area ki available vi. Agamga po unit first ke discuss kariyo. Dine ilawa nor the community health nurse aga rule munga discuss kariyo. Chi caregiver role le, counselor de, teacher de. No padi نننی لیکچر کې چې کوم دی موږ ډیسکس کوو پرائمری هیلت کیر اوس پرائمری هیلت کیر موږ ستا ویلای شو دا سیمپل زموږ سره هر هغه بیسیک کیر دی چې دا موږ هر کس ته په یو کمیونټی کې څه کوو دا موږ پرووایډ کوو چې هر یو سوسایټی کې دا هر کس ته څه کیږي دا ملاویږي دا پرائمری هیلت کیر او دا د دې مطلب زموږ سره په پرائمری هیلت کیر سره د پرائمری هیلت کیر ته موږ فاست ایډ وایلی شو دا فاست ایډ چې کله په یو کمیونټی کې په یو دا کې موږ پرووایډ کوو دا غسل دا زموږ سره پرائمری هیلت کیر دی او دا د هر کس سره وی نیډ وی چې دا پرائمری هیلت کیر هغه ته سوی اویلیبل وي اوس راځو زموږ سره نو په دې کې زموږ سره سبجیکټیو دی چې دا ابجیکټیو موږ په دې یونټ کې کور کوو بای دی اینڈ اف دس یونټ دا سټوډنټ ویل بی ایبل ټو ایکسپلین دا الماټا ډیکلریشن هیلپ فار آل بای دی ایئر اف 2000 بای بی اینڈز اوس الماټا ډیکلریشن چې کوم کانفرنس یو هغه وی دا هیل چې دا ټولو د پاره دی په 2000 کې دا یو کانفرنس یو الماټا ډیکلریشن ورته ویلې شي نو دا به موږ ډیسکس کوو چې دا په کوم ځای کې شو څنګه کانفرنس دا شو ډیفاین د پرائمری کیر اینڈ پرائمری هیلت کیر اوس پرائمری کیر څه ته ویلی شي دا موږ ډیسکس کوو د دې نه علاوه پرائمری هیلت کیر څه ته ویلی شي دا به ډیسکس کوو ڈسکرائب دا فائیو بیسک پرنسپل آف پرائمری ہیلتھ کیئر دا پرائمری ہیلتھ کیئر دا پرچ کم فائیو بیسک پرنسپل لی دا ہم ڈسکس کوں ایکسپلین دا ایلیمنٹ آف پرائمری ہیلتھ کیئر ان ریلیشن ٹو ہیلتھ اس دا دی پرائمری ہیلتھ کیئر چ کم ایلیمنٹس دی او دا غی دا ہیلتھ سر اس ریلیشن شپ دی نو غب ہم گا ڈسکس کوں دا ابجیکٹیو ہم گا مخ کی کور کو ٹک شو ڈسکس دا اپلیکیشن آف پرائمری ہیلتھ کیئر ان پاکستان اس پاکستان کی کم قسمت پرائمری ہیلتھ کیئر چ دا غ پرووائڈ کی نو دا ہم گا ڈسکس کوں نو اوس راځو زموږ سره په دې کې ځکه کی فیکٹر دغه دی وی اباوت 930 میلیون پیپل ورلد وایډ ار ایت ریسک اف فالینګ ان ٹو پوورٹی ڈیو ٹو اؤٹ اف پاکٹ ہیلتھ اینڈ سپینڈنگ اف دی 10% اور مور دیئر ہاؤس ہولڈ بجٹ اوس کې پاکستان کې موږ وګورو 930 میلیون کم خلک چې دی هغه غربت لاندې زندگی تیروي که دغه موږ وګورو دی خپل کوره چې کوم علاج دی هغه د خکې دغه شانی کوره موږ ورته ټوټکی ویلی شو 930 میلیون خلک چې کوم د پاکستان دی وی اباوت 930 پیپل ورلد وایډ د ټوله دنیا خبره کوي چې دغه خلک په غربت کې څه کوي زندگی تیروي او ریسټ اف فالینګ ان ټو پاورټی دی په غربت کې څه کوي زندگی تیروي 930 میلیون خلک نو دیو ته دغه د پرائمری هیلت کیر سوي ضرورت وي دیو ته د پرائمری هیلت کیر نیډ د څه لپاره وي چې دغه پرائمری هیلت کیر چې کوم دی هغه دیو ته پرووایډ شي د دیو هغه هیلت چې کوم دی مطلب هغه نارمل دغه دیو اچيږي د دین علاوه نور چې کوم دا 930 میلیون خلک چې کوم دی په ټوله دنیا کې دی د غربت لاندې هغه ژوندۍ چې دا غتی ری د دې ملکونو چې کوم دا 10% کم دغه چې دی یا د دین کم دا غوي په سمنی لګي هیلت منی د دې هاوس هولډ بجټ مطلب د دې د کور چې کوم بجټ کم انکم راځي نو دا غي 10% چې کوم دی هغه د هیلت منی لګي دغه شان ایمونایزیشن شو دین علاوه ویکسینیشن دغه چې څومره هم راځي په کار د چ پرولر ایریا کې دغه شان د میزل ویکسین شو د مو ویکسین شو چې دا په دې کمیونټي په دې کې څه اویلیبل وي دا خلکو ته څه کیر مې لو شي نو چې د دې په هیلت باندې د دې پیسې خرچ شي او کوم یو ګرو په ټوله دنیا کې 930 میلیون خلک چې کوم دی هغه څه کوي د غربت لاندې ژوندۍ تیرې او مطلب هغه سره دونه پیسې دا دغه نه چې هغه ویکسین واخلي یا دغه واخلي نو وس د دې ملک دغه لدا په کار دا چې هغه ته کوم ویکسین دا اویلیبل کی چې هغه سوي هغه ورته فری وي او د دې دا کوم 10% دغه چې دی مطلب د دې د کور چې کوم انکم مطلب دی ترازی چې 10% د دې هیلت منی څه شي دا خارج شي
The Dina Ilawa, scaling up the primary healthcare intervention across the low and middle income. Was the Gashanika Mungo Guru or the primary healthcare Bamunkam Nagata intervention as a action to Velashi across the low and middle income. Have a Halak, Chimatlab, Awit the income, the money Chimatlab, Dera Kamawi, Yamidan Yalaga or the income. Awit Amutalib the Kura Ilai, Dagashanik is a situation Razi, for example, Yomashum Chidamatlab Agata, Kafi and Grave, Tuhevar Tarag, Kura Halak, Yahusi. دی دا پارا پودینا استعمالولی وی دا پودینا ورلا و تکی ورکی ورلا دا غشانی اغو خپلا کوره علاج که دین علاوه که چرت مشروط دستی سبلا مسئله اغا دا پارا کوره شو دا غشانی خپلا کوره علاج دین علاوه که چرت یا پیشن وی دا اغوی پا دا که هایپرتنس یا وی شوگر وی اغو ورلا اغو گور که وی دا ریزربین پا دی دا که دا غشانی کوره توت کی دا کول دا غشانی خپل فار اگزامپل یا مشروط ارتاو شو اسجن دا غیو اغو اغا دا پارا بندیج دا کول نو دغه بینډیج چې کوم دی هغوی څه چل وکړي ساده کپړه چې دغه تو کړي دغه شیان ایکسریز نه کول دغه شیان هغوی ته هلته فیسلټي دا نه وي نو دغه فیسلټي پرایمری هیلث کیر دغه دا دی چې پرایمری هیلث کیر چې کوم دی دا موږ څه کو هر کس ته پرووایډ کړو دغه شیان که د لو منی والا مطلب چې سره پیسې ډېرې کمې وي یا مډل انکم مطلب د هغو انکم چې دغه لږ ډېر وي نو دغه خلک چې دی کانټری کوډ 60 ملیون لایوز اینډ انکریز د ایوریج لایف ایکسپیکټنسی 3.7 بای 2030 وس پدې کې دا 60 ملیون خلک چې کم دی وای د دیو د ژوندګانی چې دی په مختلف ملک لیول باندې دا مونږ سره کولای شو بچکولای شو په سمې بچکولای شو مونږ چې مونږ د دیو غل لایف ایکسپیکټنسی د دیو کم دغه چې توقعات د لایف هغه مونږ څنګه سیوا کو 3.6 مطلب دغه چې دا مونږ سیوا کولای شو کله دغه شانې پرایمری هیلث کیر چې کم دی هغه مونږ پرووایډ کو انکریز د ایوریج ایکسپیکټنسی 3.7 وس دغه شانې د ایئر بای د تو دغه مطلب 2030 پورې دا مونږ دغه شان او دغه کولای شو بچ کولای شو او دغه شان پرایمری هیلث کیر چې دغه خلکو ته پرووایډ کولای شو achieving the target of primary healthcare require in the additional investment around the US $200 and $370 billion of the year of the more comprehensive package of the health services اوس په مونږ خپل ټارګټ چې دا غو څنګه چې کو چې پرایمری هیلث کیر چې کوم دی دا په لوکل ایریا خلکو دا پرووایډ شي نو دا ریکوایرمنت دی دا هر دغه لپاره داسې یو ضرورت دی چې هغه اډیشنل مطلب د دغه نه علاوه په دې هیلث باندې څه شي انویسټمنت وشي په هیلث کې امپروومنټ په هاسپیټل سایډ باندې چې دا میډیکیشن خلکو د فری اویلیبل وي دغه شانې په دې رولر ایریا کې چې کومه بیسک دغه دی چې هغه ورته فری میلاویږي کوم بیسک فرسټ ایډ موږ واخلو یا فرسټ ایډ کوم کیر چې دی نو دغه 370 بیلین چې کوم دغه دی په ایئر کې دغه اوتنګ او صحیح پیکیجز یا سرویسز دا چې کوم دی هغه موږ ورکولای شو د هیلث ریلیټډ چې مطلب د یونایټیډ سٹیټ چې کوم $200 دی هغه په دې هیلث دغه منی خرج کیږي نو ایٹ د یو این ان د های لیول اپ یو ایچ اس میټینګ اینڈ 2019 کانټری کمیټډ ټو سټرینتھنگ د پرایمری هیلث کیر دغه شری په 2019 کې په یو ایس دغه کې په یونایټیډ نیشن دغه کې یو کانفرنس دغه شو هغه کې هغه دغه کړو چې موږ په زیاتر سټینټن زموږ په سمنی د کاغوی د یو دی ملکونو سره یو معاهده کړی و د دبليو ایچ او دغه موږ واخلو چې زیاتر فوکس یا د چې کوم دی د پرایمری هیلث کیر چې کوم دی د زموږ مضبوطی او د پرایمری هیلث کیر چې کوم دی د هر کس ته سکیږي ملاویږي دبليو ایچ او ریکمینډ دی د ایوري کانټری الوکیټ او ریلوکیټ د اډیشنل ور پرسن اف جی ڈی پی اف د پی ایچ سی اوس دبليو ایچ او دا خبره کوي چې هر ملک چې کوم دی هر کانټری چې کوم دی هغه بو 1% چې کوم ګراوډ ډومېسټک پروډکټ دی د دیو د مل چې کوم معیشت د غرازي 1% به دی په خپل پرایمری هیلث کیر باندې خرج کړي ګورنمنت ان ایکسټرنل فاندینګ سورسز اوس د دیو چې ګورنمنت دغه دی کوم نور سورسز دي دا غوی نه به دی ته څه کوي دا غوی نه به دی ته پیمنت کوي نو کچر ته یو مل چې کوم دی هغه خپل او مطلب دغه سټینډر کو کېدل غواړي نو د دیو د هیل چې کوم دی دی وو 1% کم د دغه چې راځي د ګروت ډومېسټک پروډکټ مطلب د مل چې کوم معیشت دغه د 1% باغوي په دی په سمونی خرڅ کوي خپل په هیلث باندې خپل بیسیکلی په پرایمری هیل کیر باندې نو چې کله دی 1% خپل کم دغه چې راځي د دی انکم چې راځي هغه دی په دی باندې خرڅ کوي نو د دیو هیل چې کوم دی هغه وسوي هغه برابر وي وس راځو بل زم سره دغه هیلث فار آل نو د هیلث فار آل څه مطلب دی مطلب دا کم هیلث چې د هر سړي د پاره دی چې او سړی فزیکلی هم ټیک وی مینټلی هم وی سوشلی هم وی وی مین دیټ هیلث از
to be brought within the reach of everyone in the given country. Was the health for all matlab da zam sara health chikam de ch matlab da so shi da hariyo to warasi aw hariyo to melaw shi aw kuch pakamal ki pat ki yu chwa gasi aw healthy by health. Health it means the personal state of well being. Da health was sa matlab de yu kas chikam personal state da gasi aw well being bhi matlab de barabar bhi psychological de barabar bhi mentally de barabar bhi matlab da sa depression na bhi anxiety aw मतलब वोस दा कम स्टेट ऑफ हेल्थ कम दे खलक शिदा मतलब अगद दी एनेबल मतलब ददी काबिल अगो जोड़ शी चा अगो खपल पर सोसाइटी की दखल को सरस की ताल्लुक द गई बराबरी द शनी ददी ने अलावा इकोनॉमिकली मतलब दा दे चीज ददी पैसो पर लेवल सरा ददी अग इकोनॉमी मंगवाखू या द मनी द गमनी दी आगे मनी बराबरी आगे प्रोडक्ट मतलब पैसा जान पैदा कवले शी खपल हेल्थ मनी खर्च कवले शी द शनी नो अगो अग खलक बजम सर बेस से अग हेल्थ टीवी उस हेल्प फॉर ऑल दी खबर है कि टी एम्प्लाइज द रिमूवल ऑफ द ऑब्स्टिकल टू हेल्थ ऑब्स्टिकल असल की मुंगा रुकावट तो वेले शो जी द हेल्प फॉर ऑल मतलब मुंग से रजा दे हर सड़े से भी हेल्थ भी अगर ता हेल्थ में लावेगी नोस द दी हेल्थ ना मुंगा रिमूव ऑब्स्टिकल ऑब्स्टिकल असल की रुकावट तो वेले शो द रुकावट छकम द अगर ती मुंगा रिमूव को द एलिमिनेशन ऑफ द माल न्यूट्रिशन एग्रोरियंस और कंटामिनेटेड ड्रिंकिंग वाटर एंड अनहाइजीनिक हाउसिंग हेल्थ उस दगाशानी एलिमिनेशन माली न्यूट्रिशन उस दी से मतलब दे एलिमिनेशन मतलब रिमूव कवल दी माली न्यूट्रिशन मतलब तो यो सोसाइटी की या यो कम्युनिटी की खाल को ता न्यूट्रिशन खुराक अवेलेबल न दे इग्नोरेंस मतलब दागोई पर द हेल्थ रिलेटेड दागोई ता अवेयरनेस निश्चित है जिधर गंदा उबो ने से लगी कमी बीमारियां निम्न लगी देश डायरिया रातले शी दावली रातले शी गंदा खुराक शो दी रिलेटेड वाला तो एजुकेशन वर्क के दगाशानी बैलेंस और डेट रिलेटेड वाला एजुकेशन वर्क के ची बैलेंस डाइट्स ता द हेल्थ पर सुमर अहमियत लरी दीन अलावा कम दिख कंटामिनेटेड ड्रिंकिंग वाटर यौकस गंदा उबस की या अनहाइजीनिक कोरोना ची आगे गंदा दी पगे की ऑक्सीजन सिस्टम निष्ठा नुदा वक्त मुख्तलिफ किस्म का प्रॉब्लम दा ची दागरात ले शुन दे रिलेटेड सवर केवल अगोइल एजुकेशन वर्क केवल एज वेल एज द हाउस व एज वेल द सॉल्यूशन ऑफ प्योरली मेडिकल प्रॉब्लम सच एज लैक ऑफ डॉक्टर हॉस्पिटल बेड्स और ड्रग्स एंड वैक्सीन दगा शानी के पियो दगा की मुंगा गुरु कदा शानी समसला वी दागे ला मुंगा हाल रो बासु सलूशन वर ला रो बासु और संग वर ला मुंगा रो बासु यो दगा की लेक मेडिकल डॉक्टर ची दागा निष्ठा हॉस्पिटल निष्ठा बेड्स निष्ठा ड्रग निष्ठा दगा खल को दा वैक्सीन निष्ठा वैक्सीन ची दा माशुमानो दा पर अडेर अहमियत लरी दगा शानी मुख्तलिफ किस्म वैक्सीन दा जी मुख्तलिफ टाइम की ची दा माशुमानो दा पर हम राजी एडन दा पर हम राजी ची अगे रिलेटेड मुंगा सो को एजुकेशन दगा वर को नो दगा शानी आगे हल रविस्तल चिकम दी अगर द हेल्थ केयर मेंबर्स अगर कम कम्युनिटी हेल्थ नर्स लच अगर लाजिमी दा बला खबर है कि जो वे हेल्थ फॉर ऑल मीन दैट हेल्थ शुड बी रिगार्डेड इज ऑब्जेक्टिव ऑफ द इकोनॉमिक इकोनॉमिक डेवलपमेंट नॉट मेनली इज वन ऑफ द मीन ऑफ अटेनिंग इट उस कमंगो गुरु हेल्थ चिकम दे और दती मतलब दान दे दा मुंगा सिको ऑब्जेक्टिव ऑफ इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव मतलब दा दे चदा मुंगा ऑब्जर्व को हेल्प फॉर ऑल बम हल गुरु ददी इकोनॉमिक लेवल बम गुरु चि ददी इनकम सुम र दे दी तो मनी मतलब दा द मिडल वाला दी द लो इनकम वाला दी मिडल इनकम वाला दी फर्स्ट दी मुंगा ऑब्जर्व को बे बदा शन ददी अगर डेवलपमेंट ची मतलब दे सर ददी डेवलपमेंट के देश नो नॉट वेल इज वन ऑफ द मेन अटेंड वाज ददी मतलब दान दे द जरूरी ने दान चीजू बदा हेल्थ द फॉर ऑल चिकम दे दा अटेंड के ददी इनकम दा कचर त ददी इनकम बराबर वी या दियो ता सोसाइटी की पिराम रे हेल्थ केयर अवेलेबल वी दियो बा खला हेल्थ दा चिकम ने गबस के वाले शगब अजीव के वाले शे हेल्थ फॉर ऑल डिपेंड ऑन द कंट्रीब्यूटिंग द प्रोग्रेस द मेडिकल केयर एंड पब्लिक हेल्थ उस दगा शानी पिरामरी केयर खुमगा विच दा बा हर जे की मौजूदी हर कस्ता बच दा दगा उस दा डिपेंड की दगा शानी सो खाल को ता कम मेडिकल और केयर शु दा दी नीड दी सो ता दा पब्लिक हेल्थ उस दगा शानी मेडिकल केयर शु पब्लिक हेल्थ शु दा पा हर कस्त मतलब डिपेंड नी हर कस्ता दा पिरामरी हेल्थ केयर शु दा से अवेलेबल द हेल्थ सर्विस मस्ट बी एक्सेसिबल टू ऑल थ्रू द पिरामरी हेल्थ केयर एंड विद बेसिक मेडिकल हेल्थ इज अवेलेबल टू एवरी विलेज बैक अप द रेफरल सर्विसेज आर स्पेशलाइज्ड केयर
اس کے دغه شنه موږ واخلو دیو خبره کې هیل سرویسز چې کوم دی ایسی سی بل او آل چی مطلب دا هیل سرویسز هر سړی جیسے کې ایمیل اویږي پرامری هیل کیئر چې دا هر سړی ته ایمیل اویږي میډیکل هیلپ از اویلیبل چې میډیکل هیلپ چې کوم دی دا په هر کلی کې ویلیج اوس که موږ د رولر ایریا ویلیج کلی ملي وګورو نو هلته کې نبی چو وی خلک راضی بی چو ته هم په ډیره فاصله وي چې ته په یونین کونسل کې هم هغه ته دغه بی چو چې دغه نه وي دغه شنه نو مختلف ځنی ځایونو کې په یونین کونسل کې بی چو وی پزری یونی کونسل کی نیوی نو دا بی ایچو کم بیسک ہیل کیر یونٹ چی کم نی چال تکی آگوی تا دا بی ایچو دا ویلی بلوی چی پس ایڈ آگوی تا باگوی کی میلاوی گی دا سی کریٹیکل سیچویشن ہے بل سر آزی نو دا غین بعد بی دا غشانی ریفر سرویسز ایمبولینس شو دا غشانی بی دا غین ریفر کولو دا پارا اغبن دا غتا ڈی ایچ کے ہسپیٹل چو ڈسٹک ایڈ کوارٹر یا تحصیل ایڈ کوارٹر اگی تا ریفر کولو دا پارا دیو تا دا سوی دا اویلی بلوی نو دا غش سوی دا دیو دا پارا لازمی دی ٹک شو دا غش سپیشلائز کیر چی دا غدیو تا میلو شو او دغه خاص کیر چی کم دی دا هر کس تا پکار وی دین ایو الاوه ایمونیزیشن شو نو ایمونیزیشن مست سیمیلرلی اچیو دا یونیورسل کوریج اوس دا ویکسین چی کم دی دا یونیورسل مطلب سری زمون سرا چی دا وارڈ وارڈ چی کم دی دا کیگی زمون سرا دا کم ویکسین چی دی دین علاوہ ہیلپ فار آلویز دا ہاؤس ہولیسٹک کنسپٹ کالنگ فار دا ایفرٹ ان ایگریکلچر انڈسٹری ایجوکیشن ہاؤسنگ کمیونیکیشن جسٹ مچ از اے میڈیسن اینڈ پبلک ہیلتھ د دین علاوہ موږ خبرو کو چې هیلپ فار آل د پاره دی نو چې دا سوی هولیسټک هولیسټک مطلب څه دی چې هول د کیر زمونږ سره میلاویږي کستا دغه شنی هغوی د پاره موږ سوکو هولیسټک مطلب دا دی چې د کیر کم دغه چې د هر کس ته میلاو شي کمپلیټلی کیر میلاوي دو ته موږ څه ویلی شو دې ته هولیسټک ویلی شو ایفرټ ان د ایگریکلچر اوس ایگریکلچر د پاره موږ کوشش وکړو دغه شنی انډسٹری شو ایجوکیشن هاوسنګ کمیونیکیشن جسټ ایز مچ ایز ان میډیسن اینڈ پبلک ہیلتھ اوس دغه شانی دیده پاره مختلف مونږه او دغه کې ایجوکیشن ورکو په مطلب کارخانی شوی انڈسٹری دغه شو دغه شانی په د کمیونیکیشن په ذریعہ باندې دی پبلک مطلب دغه چې عوام دغه هیلت ریلیټډ هغه لمغه اویرنس ورکو ایجوکیشن ولا ورکو میډیکل کیر الون کین ناٹ برینګ د هیلت ټو هنګری پیپل لیونګ ان هول دغه شانی اوس میډیکل کیر چې کم دی وای الون مطلب دغه چې خلک سي یوازې کین ناٹ برینګ د هیلت ټو ہنگری پیپل اس دغه شانی هیل چې کوم دی ہنگری پیپل مطلب خلک چې لوی اوږي خلک موږ واخلو وی دغه دغه دی ان لیوینګ ان هاویل مطلب دا دی چې خلک چې کوم دی هغه په حجرو کې پاتې کیږي هغه ته مطلب څه وی بیسیک نیډ وی اویر وی نس ورته نه وی چې موږ ول ایجوکیشن ورکو چې انسان ته فیزیولوژیکل نیډ څه دی دغه شانی دغه نه بعد سیفټی نیډ شو لو ان بیلانګینګ شو سیلف اکچوالایزیشن او ګروپ نو هغه خلک موږ ابزرو چې په دې ټایم کې دی ته څه ضرورت دی نو هیل فار سچ ا پیپل ریکوایر is a whole new way of the life fresh opportunity to provide themselves with the higher standard of living اوس دغه خلک چې کوم دی مکم چې دغه مطلب د دې ضرورت لري دا پرامری هیل کیر نو دغه خلکو ته موږ سو کوچ د نوی اپورتونټی هغه ته پروواید کو دا غوې د اوسیدو د لپاره چې هغه کوم ضرورت وي د لایف ریلیټډ چې هغه ضرورت هغه ته څه شغه ملو شي دا به زموږ سره په پرامری دغه کې راځي background of Almata declaration the 1960 and 1970 was for many developing country an era of newly won independence from former and colonial powers اوس دا یو کانفرنس شوی او المټا ډیکلریشن ورته ویلی شي دا په کوم ځای کې شوی او عراق یو نیمې ځای دی مطلب په هغه کې دا شوی او دا کانفرنس زمون سره سودا غیر ازدان یو کانفرنس شو یو کلونیال پاورز مونږه ویلې شو چې دا خلکو ته دا کم سورس چې دا اویلیبل شي نو په 1960 نو اخلو 1970 پورې دا کانفرنس چې وا دا وو دیس از دا انډیپندنت مطلب دا چې دا غیر ازدان یو کانفرنس شو په دغه حال کې واز اکمپاینډ بای دا انتوسیزم ټو پرووایډ دا های سټانډرډ اف هیلث کیر انتوسیزم اصل کې مونږه په جوش جذبه په ولولې سره چې دغه خلکو ته انډیپندنتلی د هایلی سټانډرډ هیلث کیر چې کوم دغه پرووایډ شي ان ایجوکیشن اور ادر سرویسز فار د پیپل دې خلکو ته مطلب ایجوکیشن شو د دې علاوه نور کوم سرویسز دي چې هغه دوی ته څه پرووایډ شي ګورنمنت مو ټو استابلیش د ټیچینګ هاسپټل اینڈ میډیکل اینڈ نرسینګ سکول افن وذ د اسسټنس اف ډونر نیشن دی دو پارا گورنمنٹ شکم دے مطلب دغه شانی ہے چا غو جوړ کی دی دو پارا ٹیچنگ ہسپیٹل شو دین علاوہ میڈیکل یا نرسنگ سکول اس شو دغه جوړ کی د دې د پاره جوړ کی چې دغه خلکو ته د کیر چې د هغه څه شي د لو شي
نو دې لپاره مختلف دغه چې کوم دی فار ایگزامپل کومګا واخلو د بیسیک کیر چې کوم دی دا ډیر لازمی دی د پرایمری هیلث کیر د دغه په ذریعہ لکه مختلف ملکونو ته هغه کوم ازادي چې دغه هم یو قسم میلو شوی دا نو اوس کوم واخلو په دې کې زموږ سره وایي د ټرشری سرویسز کنزیوم وذ د لارجست پورشن اف د کانټری هیلث کیر بجټ اوس کې دغه شان ټرشری کیر چې کوم دی سرویسز دی هغه منی هو هیلث چې کوم دغه دی مطلب مل چې کوم دی هغه په دې منی په غټي پورشن کې مطلب هغه پیسې دغه شو هغه خرج کوي یا منی کوم انکم چې دغه په دې منی مل خرج کوي د بجټ دغه نه هیلث کیر بجټ و ان وی ار اویلیبل موستلی ان اربن ایریا کریټینګ اسس پرابلم فار د پریډومیننټلی رورل سوسایټی دغه شانې رورل سوسایټي د مونږ وګورو په دغه کې یو اربن ایریا شو نو په اربن ایریا کې به دغه فیسیلیټي مطلب ټیچنګ هاسپټل به هم وي ډی ایچ کیو به هم وي دغه خلکو ته فیسیلیټي اویلیبل وي پاروا که په نسبت مونږ رورل سوسایټي ته وګورو هلته کې به بی ایچ او چې د بیسیک هیلث یونټ چې کوم دی هغه به هم اویلیبل نه وي دیر واز ا وایډ ویرایټي اف سرویسز اف ویرایټ د سټینډرډ اینڈ کوالټی ان د رورل ایریاز دغه شان اوس د رولر ایریا کم دیهاتی علاقې دي کم غرونو د علاقې دي دغه مونږ وګورو چې دغه خلکو د کم قسم دغه فیسیلیټي اویلیبل دي کم ورته نشته موست اف پاپولیشن سټیل ویزیټډ د ټریډیشنل هیلرز دغه شانی که دغه کم د رولر ایریا خلک مونږ واخلو هغه ټریډیشنل هیلرز او ټریډیشنل هیلرز مونږ دغه ته ویلی شو چې هغه خپل کوره کم علاج چې دا مطلب که داسې صحیح ایشو راځي هغه دغه کوره ټوټکې په دغه پر ذریعه مطلب خپل هغه کې دغه دغه خو دغه کوره ټوټکې هم هغه ټیک نه وي د هیل د پاره دغه مختلف دغه چې کوم دي هغه یوز کوي نو دغه خلکو دغه فیسیلیټي چې دغه مونږ پرووایډ کوو نو بای دی 1970 اف د موربیډیټی اینڈ مورټیلیټی فار د رولر کمیونټی واز ناٹ امپروینګ ان د سیم پلیسز ان اے ڈیٹیریوریٹڈ اوس که په 1970 کې مونږ واخلو موربیډیټی ڈیزیز ریټ ته ویلی شي مورټیلیټی چې دا غډی ریټ ته ویلی شي نو دغه کمیونټی چې دا مطلب هغوی کې دغه ډیزیز ریټ هغه قشان په زوړ حساب باندې رولر ایریا په هغه کې څه امپروومنټ دا نه راغلی سیمپرز ڈیٹیریوریٹڈ And the place where the people did have us service culture belief, but illness mean those services we are not being necessary. Was dawa shani agoi bada daga ko da rural area chigam khala ki da agoi da yo kisma belief joshi yo assumption da agoi da illness ko bare ki da soch ke chi matlab da zan na ki ki ya udi da da ke ra udi zarurat ki sta khala ko ra daga ki na ga belief da agoi wi na agoi ta matlab aga needs da na mila yo further more development such a rural rehydration solution دغه شان به په غوي کې مطلب دغه شان لګ ډیر ډیولاپمنٹ را در کچه ته یو دغه ته ډای دی راځي نو دته به د او ار اس نیډ وی اورل ری هایډریشن سولوشن چې کوم دغه دی دغه ورته سوي نیډز وی وای دیټ د ارلی ان اپروپریټس دغه شان دته د کوم او ار اس فلوید شو یا دغه شان د کیمرا ز به چته ډای دی راځي نو دغه لا غاویر نس ورکول انټرونشن بای کیریر ان ویلج ولنټیر کول اوواید د ریفرل ان ایڈمیشن ټو هاسپټل دغه شان یو د خلک چې کوم دی هغه د کوم دغه راشي فار ایگزامپل دیو د پر انټرونشن چی دی مطلب ته ته حالت کې په بی ایچ او کې نارمل سلاین شو رنګر شو دا ورته پرووایډ کی چې دا غو غلی کلایټ لیول بیلنس دی دغه شان د فلوډز لیول بیلنس دی ډایری راځي یا بل دغه راځي چې هغه سوډیم یا دغه لاس کې کی دغه دغه نه چې دغه فیسیلیټي هغه ته سوی هغه تاوی نه پړي وي ویل ایج ولنټیر او پوره وایډ د ریفرل ان ایډمیشن ټو هاسپټل دغه شان دغه چې کوم دی د هاسپټل کې ایډمټ کولو یا ریفر کولو دا غینه ته دغه ټایم دا وایډ کې دی ته د فیسیلیټي چې دغه په خپل بی ایچ او یا په کلی کې دی ته اویلیبل کی نو دغه بده دیو هیل د پاره سوی دغه دیو د پاره خوی دین علاوه اف د کمباین اف د افیکټیولی ارګنایزډ ویکسینیشن پروگرام ور ایډریس ټو د میجر کازز اف ډیت ان انلس نو دغه شانی کوم گو ګورو دغه افیکټیولی مطلب دا دی چې موږ کمبینیشن باندې افیکټیولی کار وکړو چې هغه د پاره هغه کار شو ویکسینیشن پروگرام اس شو ور ایډریس د میجر کازز اف ډیت ان انلس دغه شانی بنیادی کازز ماشومان موږ گو ګورو نو هغه ته ویکسین چې کوم دی د پټ ټایم ونه شي دغه شانی جانګرا شو ټی وی شو دا ورته راځي بیا نو چې کله ورته 5 دغه نه وي دغه شنو مطلب آلته کې هغه ته ډیت هم کاز کړی شي دینه دغه مختلف قسمه غي شو چې دغه د دې سره بدلې شي ان د 1960 and or 1970 China, Tanzania and Sudan or Vizulina initiated successfully program to deliver the basic but comprehensive program of primary healthcare health services covering poor rural population from this program came the name primary healthcare
اس دغه شان دا یو درې سلور ملکونه دی چاینا شو تنزینیا سوډان شو دی په 1960 کې یو دغه کړه او سکسسفل پروګرام یې ارینج کړ او وی بټ کمپریهنسیو پروګرام یې پر امریکا کې کومې لی دی هغه تفصیل دغه په دې باندې کړ او کمپریهنسیو مطلب دا دی کمپلیټلی هغه پر امریکا هیلث کیر سرویسز چې کوم دی هغه موږ د خلکو کورینګ پور رول او پاپولیشن د دې مقصد دا چې کوم خلک په غرونو علاقو کې پاتې کیږي یا دغه شان چې دوی ته موږ پر امریکا هیلث کیر چې دغه پرووایډ کوي فرام دیس پروګرام کېم د نیم پرامری ہیلتھ کیئر او دغه پروگرام لدی اوسه کړو نیم چې دغه پرامری ہیلتھ کیئر چې دغه ور کړو او پپو نیو جونیا هډ ا سیمینر کمپریهنسیو پروگرام ان پلیس فور او سیمی د دین علاوه بل یو ملک چې نیو جونیا ور تویل شي نو هغه هم یو کمپلیټلی یو دغه کړو په دې پرامری ہیلتھ کیئر باندې په دغه سیم ایئر باندې کړو چې خلکو د نیټ شکم دغه څه شي هغه ملو شي د پرامری ہیلتھ کیئر او بے دین آباد تو یو بل دغه شو ډیورینګ 1970 سنتیسس اف دیس کنسپټ واز انډر ټیکن بای د ورلد هیلث ارګنایزیشن بے په 1970 کې په دې باندې یو کنسپټ دغه ډبلیو ایچ او پی هم یو ایکشن دغه واغز د یونیسف والا چې د کیر چې کوم دغه لازمی دی چې په هر دغه کې داسې شي پروواید شي نو وی اٹ ایڈریس د نیډ اف د فاندامنٹل چینجز ان ډیلیوري هیلث کیر سرویسز ان ډیولاپینګ کانتری وذ د ایمپیسس ان ایکویټی ان آسیز افورډیبل کاست نو دی بل دغه کړو دا کم کیر چې دی مطلب کم ډیولاپینګ کنټری دی کم ته چې موږ طریقه په زیر ملکونه ویل شو زمون پاکستان شو دغه شان انډیا شو نو چې په دغه ملکونو کې چې هغه ایکویټی مطلب چې کم ډیلیوري سرویسز چې کم دغه کیږي چې مطلب کم ډیولاپینګ کنټری چې هغه ته د سرویسز چې کم دی هغه څه شي هغه پرووایډ شي د هیلث کیر سرویسز چې کم دی کم ډیولاپینګ کنټری دی زمون سره ایمپیسس موږ اصل کې زورنی ته ویل شو موږ زورونه ورکو ایکویټی مطلب دا دی چې هر کس ته ایکولی مطلب دغه نیډ بیس هغه ورته ملاوي کیږي ته موږ ایکویټی ویل شو اسس مطلب دا دی چې هر کس ته څه څه شي ملاوي شي افورډیبل مطلب دا دی چې هغه د انکم په دغه کې مطلب هغه هغه برداشت کولی شي دغه د کاست مطابق وي ایمپیسایز او پریوینشن ویل د سټیل پرووایډینګ اپروپریټ کوریټیو سرویسز نو دغه خلکو ته مطلب زورونه هم په دې ورکو چې کوم پرابلم وغیرہ راځي هغه پروینټ شي او اپروپریټ کوریټیو سرویس د کیر د پاره چې کوم سرویسز دی هغه دی ته څه شي هغه پرووایډ شي د فاونډیشن اف پرامری هیلث کیئر اوس دا فاونډیشن چې کوم دی دا کلر ډیولپ شو دا کوم المټا دغه چې فاونډیشن شو وي د ډیکلریشن اف المټا فارملی اډاپټډ اوس دا فارملی کله اډاپ شو او کله دغه شو نو پرامری هیلث کیئر وي از د مین فار د پرووایډینګ کمپریهنسیو یونیورسل ایکویټیبل ان افورډیبل هیلث کیئر سرویسز فار ال ا کنټری نو په دې المټا کانفرنس کې دا دغه شو کمپلیټلی چې دا مطلب ورلد وایډ دا دغه چې کوم دی پرامری هیلث کیئر د هر کس ته ملو شي ایکویټیبل مطلب دا دی چې ټولو ته ایکوال وي افورډیبل مطلب د هر کس په برداشت کې وي دغه د انکم مطابق وي په دې کې دغه شو د المټا کانفرنس انکلوډډ پارټیسیپیشن فرام د ګورنمنت فرام 134 کنټریز اینڈ اذر ډیفرنٹ ایجنسی په دې کې 134 کم ملکونو دغه خلک په دې کې سو شامل شوی انسټیټیوټ کې درته راتلې شي په المټا کانفرنس کې د سومره ملکونو دغه خلک پکې شامل شو نو 134 ملکونو خلک پدې کې شامل شو نو به خبره کې چې اټ واز د انمیسلی اډاپټډ بای ال دبليو ایچ او ریممبر کانتری از المټا نن د فارمن کسکس سوګیوټ ریپبلیک ان سپتمبر 1978 نوز دا کانفرنس کې له دا په کوم ځای کې شو دا په کسکا اصل کې زمون سره په کسکستان کې یو ځای دی کسکا سوایت ریپبلیک مطلب په جمهوریت په دغه یو ځای کې دا کانفرنس چې وکاله شو المټا کانفرنس په سپتمبر 1978 نو په دې کې درته هم ایم سی کیو راتلې شي چې المټا کانفرنس کله شو په کوم ځای کې شو دا په 1978 کې شو او په کوم ځای کې شو نو دا زمون سره په کسکستان کې شو ټیک شو په ایم سی کیو کې درته راځي نو د دې مین مقصد څه نو پرامری هیلث کیئر is essential healthcare based on the practical, scientifically sound and socially acceptable method and technology made universally accessible to individual and family in the community through their full participation and at the cost of community country efforts. او دا زمون سره هر هغه کیر دی پرامری هیلث کیئر چې داسې ادا هر کس د فار سره ضروری دی بل دا دی چې دا ساينټیفیکلی ساوند دی ساينټیفیکلی ساوند مطلب دا دی چې د دې مون سره سایډ افیکټ او دا غچ کم دی او هم شته دی مطلب دا ساينټ
साइंटिफिक दगन चदा अगेन से अगेन अब्जर्व शवे दे मतलब दगशन ऑब्जर्वेशन एक्सपेरिमेंट औ दा पदी मनी शवी दी चदा हर कस लसे दे पकार दे और सोशल इदा से दा एक्सेप्टेबल ले एक्सेप्टेबल मतलब दा दे हर कस दा मेलोशी तो खास टेक्नोलॉजी दगशन यूनिवर्स ले इसी से बल्कि खबर हम गो जे हर कस दा वर्ल्ड वाइड दा से की दा मेलावेगी दगशन यो फैमिली यो खानदान शु यो कम्युनिटी खलक पे यो जेमनी पार्टी की पार्टिसिपेशन इन द कॉस्ट फॉर कम्युनिटी कंट्री अगो पल दे कम्युनिटी दे खल्फ दा पार्टी की दो दा पारस की कार वो की जिदो दा कम कस्म नीड्स विच दा खल्फ दा नीड्स जरूरत चकम दे गस शे गम मेलोशी एंड देयर डेवलपमेंट एंड द स्पिरिट ऑफ सेल्फ ऑफ रिलायंस एंड सेल्फ डिटरमिनेशन दा खलक सेल्फ रिलायंस हम मंग बर्दाश्त वेले जुदा खलक सुमर दा बर्दाश्त कवले शे दा शे सेल्फ डिटरमिनेशन पदी की पदा सुमर पुरे दी अग बरकरार सातले शे पदी की सुमर दा गदे जुदा के बदल मंग सिको अग कोशिश करना को ددین علاوہ بلکہ منگا خبرو کو او پدغه منی ان دی فارم اف انٹیگرل پارٹ اف بوث ک دی کنٹری اف دی ہیل او سسٹم اوس دا انٹیگرل اصل کی منگا ضروری ته ویل شو دا مطلب ال کنٹری دا پاره یو ضروری دغه د زمون سره دا ہیل کیئر چی کم دی کم پیرام دی ہیل کیئر چی دا هر مل دا پاره یو ضروری دا دا ہیل سسٹم دا پاره فار وچ دی سنٹر فنکشن اف دی مین فوکس اینڈ دی اورال سوشل اکنامک ڈیولپمنٹ اینڈ دی کنٹریز اوس ک دغه شانی منگا وخت مختلف کنٹریز شو یا سوسائٹی شو مطلب پاگے کی ومونگا دا گورو دا پاگے کنٹری شو یا پاگے کی دند پرویلی جگہ کی شو دا گوی مونگا سو دا گو گورو اکنامک لیول وہ گورو چھ مطلب پا دی کی سمرہ ڈیولپمنٹ ڈاد لیشی دا دیو انکم سمرہ دے دا فرس لیول اف دا کنٹری اف دا انڈیویجول اینڈ family community with the national health system bringing the healthcare is closing possible and where the people work to constitute in the first element of the continuing the healthcare process was the Almaty declaration conference shewa go khuda khabar karwa jada se da tolu da para zaruri de integral parts de country da para kam piram re healthcare che dine ilawa mung da koshish ko chida aur al society ki sho agoi tada se provide che bal economical ke chada da peso me so masala wi pa community ki mung دومر ڈیولپمنٹ راولو چاغوی ته د پرامری هیلث کیر چکم دغه ملاویږي یو کمیونټي بیس منی یا پنیشنل هیلث سیستم چکم د ڈبلیو ایچ او د طرف نه دي ته فاندینګ کیږي یا یو این ایس ایف د طرف نه دي ته فاندینګ کیږي چاغه دي ته برابر وي لوکل لیول مای پروواید مطلب دا موږ په لوکل لیول منی هم دیو د خلکو د زکو دا پروواید کو د دیزه پر چکم دا لیکچر دا کافی دی د دې چکم نیکسٹ پارٹ مطلب هغه موږ په بل لیکچر کې ډیسکس کوو دا چینل تاسو زمونږه سبسکرایب کړئ تھینک یو